Assalamu alaikum, dear students. Welcome to one another video, a new video which is about the topic of a nucleus. So, dear students, نن زموږ چې کوم ټاپک دی هغه دی about nucleus. په دې ویډیو کې به مونږ ان شاء الله نن د nucleus باره کې ډسکشن کوو. د دې نه مخکې مونږه اورګینیلی شروع کړو او کافي ډیټیل کې مونږه هغه ارسویلي دي. نن مونږ سره یو نیو اورګینیلی ده چې نیوکلیس نوم دی. نیوکلیس څه شی دی؟ صحیح ده. نو دا د ما لیکل کړي دي، نو هغه ته زه ایکسپلین کوم. ګوره ورته نیوکلیس ډیفینیشن موږ داسې کولی شو چې دا ممبرین باونډډ اورګینیلی ده. صحیح ده. ډبل ممبرین باونډډ اورګینیلی ده، سپیریکل بوډي ده، سپیریکل ان شیپ دی او کنټرول کوي آل اکټیویټیز اف سیل. دا ما سره یو ممبرین باونډډ اورګینیلی ده او بل سپیریکل ده او ما سره کنټرول کوي چې کوم اکټیویټیز په سیل کې کیږي، کوم کارونه، کوم فنکشن چې په سیل کې کیږي ټول د دې انډر د کنټرول دي. صحیح ده. ډسکوري روبرټ براون کړې وه په 1838 کې. دې ته کامن نیم یعنی دا په کومو نومونو باندې مختلف نومونه دې ته اخیستلی کیږي، لکه برین آف سیل، هارت آف سیل، جی ایچ کیو آف سیل. دا مختلف نومونه دي کامن نیم چې د نیوکلیس ته اخیستلی کیږي. د دې شیپ باره کې که ته وګورې که نه، نو دا ډفرنٹ سیل ډیفرنٹ شیپ وي، یعنی ډیفرنٹ سیل کې د نیوکلیس ډیفرنٹ شیپ وي. صحیح ده. لمبر ویریبل دی. لوکیشن کو تو ګوري نو دا په انیمل سیل کې ور دا انیمل سیل دی، نو دا دلته سنټر کې موجوده ده، او په پلانټ سیل کې دا دلته چرته سایډ کې په پیریفرل سایډ دغه کې موجوده ده، سایډ کې. صحیح ده. به ما سره چې کوم دی کنه د دې لمبر ویریبل دی، شیپ ما سره ډیفرنٹ شیپ ډیفرنٹ دی او لوکیشن په دغه شو لمبر ویریبل دی. نو لمبر ویریبل دی لومبنی ما سره دی مونو نیوکلیټډ. هغه سیل چې هغه ما سره یو نیوکلیس وي نو هغه ته زه مونو نیوکلیټډ وایم. د دې اگزامپل لکه سومیټیک سیل دی، د بوډي چې کوم سیل دی دا ما سره سومیټیک سیل دی ته وایي، نو دا ما سره مونو نیوکلیټډ دی. به ما سره بل ټرمینالوجي ده ډای نیوکلیټډ. نو هغه سیل چې پای کې ما سره دوه دغه وي نیوکلیس وي، لکه پیرامیشیم کې چې کوم دی کنه دی کې دوه سیل وي، یو مایکرو وي یو میکرو وي. دا میکرو ریپروډکشن کوي او مایکرو چې کوم دی نور د لایف چې کوم اکټیویټیز هغه کوي. صحیح ده. به ما سره ملټیپل نیوکلیټډ دی، نو هغه ارګانیزم چې هغه د ون نه سیوا نیوکلیس پکې وي. لکه اگزامپل چې کوم دی کنه ما سره دغه دی ساینیشیل سیل. ساینیشیل سیل لکه مطلب مسل سیل چې کوم دی کې ملټي نیوکلیټډ دي، او په پلانټ او په پنجې کې کونیوسایټیک سیل چې کوم دی کنه، کونیوسایټیک سیل دا ما سره داسې سیل وي کنه چې په دې کې دا سیپټیټ نه وي پکې، یعنی دا ممبرین پکې میټاو شوی وي. بس دا بس یو ټایپس او سیل دی، بس دومره یاد وساتئ. صحیح ده. د دې چې کوم دی سټرکچر دی ما سره، نو سټرکچر چې کوم دی پاسه نیوکلیر انویلپ دی، نیوکلیر ممبرین به نیوکلیو پلازم هم ته وي او نیوکلیل سیپ هم ته وي. نیوکلیولس دی، کرومټین دی، کروموسوم دی. فرست اف ال مونږ زو نیوکلیو ممبرین ته، نیوکلیر ممبرین ته also کا نیوکلیر انویلپ هم ته وي. دا مس یو ډبل ممبرین دی سپریټډ. اګوره د دې ډیفینیشن موږ داسې کولی شو، هغه ممبرین چې سایټوپلازم او نیوکلیوپلازم د یو بل نه جدا کوي. د ممبرین which make boundary of nucleus. دا دوه ډیفینیشن دي. صحیح ده. دا ډبل ممبرین دی، پروټین لیپید نه جوړ دی، د کې پورز دي، نو د په وجه دي ته نیوکلیر پورز هم متویل شي، او پروټین پکې دي چې نیوکلیو پورین پروټین پکې دي. صحیح ده. به ما سره نیوکلیوپلازم یا نیوکلیل سیپ دی، نو دا ما سره سایټوپلازم او په نیوکلیس ایته ز نیوکلیوپلازم یا نیوکلیل سیپ، نیوکلیر سیپ ویلی شم. د دې کمپوزیشن ما سره پروټین دی پکې، هیسټون نن هیسټون پروټین دی پکې، ارګانیک ان ارګانیک سبسټان دی پکې، سیمی سولید پورشن دی. بل ما سره کیمیکلی دا ما سره د دې کیمیکلی کمپوزیشن دی. فزیکلی دا ما سره ترانسپیرنٹ دی او جی لایک میټیریل دی. صحیح ده. نو دا ما سره د دې دغه شو دا ډیفینیشن شو. بل دې ته کولایډل سولوشن هم متویل شي، کولایډل سولوشن، او بل کولایډل سولوشن هم متویل شي. دا کولایډل سولوشن اف ا نیوکلیس، نیوکلیو سایټوپلازم، سایټوپلازم اف ا نیوکلیس ته، یعنی نیوکلیوپلازم ته. نیوکلیر سپیس دی، نو ګوره وته دا ما سره د نیوکلیر یو ممبرین دی، دا بل ممبرین دی. دې په منځ کې چې کومه فاصله ده دې ته زه نیوکلیر سیپ یا نیوکلیر سپیس ویلی شم. صحیح ده. The space between two nuclear membranes is called nuclear space. به ما سره نیوکلیولس دی. دا نیوکلیولس چې کوم دی کنه، دا په دې نیوکلیس کې یو دوه ډارک بوډي دي، ایته ځ نیوکلیولس وایم. نو د ډارک بوډي present in nucleus called nucleolus. membrane دی باندې membrane نشته، شیپ سپیریکل دی، پارټس
سنټر پارت پکې سنټرل فایبرل پارت یا سنټر پارت چې کوم دی دا ډارک دی او کنټین په ډي ان اے او ار ان اے ده. نو که څوک درنه تاسو کې چیرې په نیوکلیس کې ډي ان اے او ار ان اے چته نو په نیوکلیوس کې دي. صحیح ده. ها پیریفرل پارت چې کوم دی کنه ګوره وته دا مطلب دا سنټر دی او د دې نه چې کوم اخوا دی خو پارټسونه دي کنه دا پیریفرل دي. دا سنټر ماته ډارک دی د کې ډي ان اے او ار ان اے دا پیریفرل پارت ما سره لایټ دی او دا سنتھسیس ار ان اے دي زنه کیږي رایبوسوم د دې نمبر چې کوم دی 1 نه 4 دی. صحیح ده. بیا ما سره نیوکلیر پورز راځي نو د پور پرزنت ان نیوکلیر ممبرین کالډ نیوکلیر پور دی دا 3 نه 4 لکه پر ار بي سي کې چې کوم دی کنه 3 نه 4 پورز وي او ان ډیفرنشیټ سیل لکه پرو کې چې کوم دی 3000 پورې پور وي او انیشل ار بي سي کې نیوکلیر ممبرین نه وي هو انیشل ار بي سي کې وي هو چې کله میچور شي دا تیری موشي. صحیح د نمبر اف فور به کرومټن دی نو دا یو تھریډ لایک سټرکچر وي چې په نیوکلیس او په کې موجود وي او دا چې کله تک شي یا کویل شي د کرومټن نو دینه کروموسوم جوړیږي. به مثلا پارټس اف کروموسوم دي نو په کروموسوم پارت کې دوه عامي یو سنټرومیر وي او د سنټرومیر په د ډورسل سایډ باندې په روستو سایډ باندې یو کاینوټوپور پروتین وته وي هغه پکې جوړ لګیدلی وي. صحیح ده. هغه چې کوم دی کنه ماته دا راکړی دی سیکنډري کنسټرکشن دا اکثر په کروموسوم دا دوه عام وي دي کې سیکنډري کنسټرکشن وي یا سټلایټ هم وته وي او د ته ټیلومر دی دي کې ټیلومر دی. صحیح ده. دا ټیلومر دا به تاسو ان شاء الله سیکنډ ایئر کې وای خدا دلته صرف ذهن کې وساتئ. هغه ما سره مختلف کروموسوم نمونه لمبر درکړي او د انیمل دغه درکړي ګارډن کې ما سره 14 دي په اونین کې 16 دي په میل کې 46 پروب کې 26 میس کې 20 دي او د پوټیټو ټوبیکو ورته بدن دغه دي فنکشن اف نیوکلیس نو کنټرول آل اکټیویټیز اف سیل کنټین هیریډیټری میټریال. دلته ما سره لک سپیس کم دی نو به دا لیکچر مې داسې په تیزی کې زواغستو خو خیر دوباره ریویژن ته لګو ګوري کنه فعلا مونږه ګوره وته د نیوکلیس ډیفینیشن وکړو نو په نیوکلیس ډیفینیشن کې مونږ د ویل چې دا یو سپیریکل بوډي ده او کنټرول کوي آل اکټیویټیز اف د بوډي. د دې ډیسکوري په باره کې کوتو ګوري نو روبرټ هوک چې کوم دی روبرټ براون په 1838 کې ډیسکور کړی و او به چې کوم دی کنه مونږه هغه نه پس دغه ویلو به کامن نیم شو نو دا په کامن برین اف د سیل هم متوي هارت اف د سیل هم متوي جی ای کیو اف د سیل هم متوي به اغه نه پس کوم دی مونږه د لاړو او دغه مو ویلو د دې چې کوم شیپ کنه نو شیپ خو ویریبل دی هم موستلی دا ما سره په دغه په ټایپ کې موجود وي په سپیریکل کې به مونږ لاړو او د دې دغه مو ویلو دا د لوکیشن نو په پلانټ سیل کې چې کوم دی د ماسه پیریفرل وي په انیمل کې سنټر کې وي دا د لوکیشن دی لمبر ویریبل دی مونو نیوکلیټډ هغه سیل چې پای کې ما سره 1 نیوکلیس وي لکه ما سره سومټیک سیل دی ډای نیوکلیټډ هغه سیل چې کې ما سره 2 نیوکلیس وي لکه پیرامیشیم یو مایکرو وي یو مایکرو وي مایکروب ریپروډکشن کوي مایکروب نو د اکټیویټیز کوي ملټي نیوکلیټډ هغه سیل چې یو 1 2 نسوي پکې لکه ما سره چې کوم دی ساینیشل سیل مونږ ویلو لکه مسل سیل چې کوم دی او کونیوسایټیک سیل د په پنجي او په الجي دغه کې دي. سي دا د ملټي نیوکلیټډ سیل دی به هغه نه پس چې کوم دی کنه مونږ لاړو د دې سټرکچر باره کې سټډي وکړو نو سټرکچر کې ما سره ګوره پیله نیوکلیر ممبرین یا نیوکلیر انورب دی به نیوکلیوپلازم دی نیوکلیوپلازم نه پس ما سره نیوکلیر سپیس دی او نیوکلیر سپیس نه پس ما سره کرومټن کروموسوم دی پیله ګوره تراشه نیوکلیر ممبرین ته نو دا ما سره ممبرین دی چې دا ما سره نیوکلیوپلازم یعنی نیوکلیس او سایټوپلازم ډیویژن کوي. سي دا یا د باونډري اف ا نیوکلیس از کال نیوکلیر انویلپ به د دې کریکټریسټیک دا دي چې دا ډبل پروتین دی پروتین لیپید نه جوړ دی کې پور دی نو هغه نیوکلیر پور وته وي. سي دا نیوکلیر پور دی کې پور دی ایت نیوکلیر پور وي په دې پروتین اټیډ نیوکلیوپورین پروتین وته وي. سي دا نو دا ما سره دلته ستا د ممبرین کې څه ختميږي به چې کوم دی په دې کې ما سره پورز دي نو پور نیوکلیر پورز وته وي دا ما سره اکثر چې کوم دی په میچور ار بي سي کې 3 نه پور دي ان ډیفرنشل سیل کې لکه پروک کې چې کوم سیل دی کنه د دې کې ما سره 3000 پوری دي په میچور ار بي سي کې نیوکلیر ممبرین وي خو چې کله دا ان میچور کې او کله چې میچور شي دا ریمو شي یو دا خبره ډیره امپورټنت ده په ذهن کې وساته. به دې نه پس مونږ لاړو نیوکلیوپلازم یا نیوکلیر سیپ نیوکلیوپلازم د سیټوپلازم او نیوکلیس د شارټ کټ ډیفینیشن دی اسکال نیوکلیوپلازم دا ما سره چې کوم دی کنه د دې کمپوزیشن دا دی چې دا سیمی سولید پورشن دی
او دې کې ارګانیک ان ارګانیک سبسټانټ پکې شته دی. په دې کې ما سره دغه دي دا کیمیکلی دا دي چې دې کې ما سره پروټین دی، هیسټون نن هیسټون پروټین دی، ډایویلنټ سالټ دی پکې لکه میګنیشیم کیلشیم وغیره. صحیح ده. او بل ما سره فزیکلی دا دی چې ترانسپیرنٹ دی، جیلی لایک دی، دا ما سره فزیکل کمپوزیشن. صحیح ده. نو دا ما سره دلته د نیوکلیوپلازم کیسه او ختمیږي. صحیح ده. به نیوکلیولس دی، نو په دې نیوکلیس کې دننه ما سره یو دوه ډارک بوډي چې ته ځې نیوکلیولس ویم، په هغې شیپ چې کوم دی ما سره سپیریکل دی او ممبرین پې نشته دی. او د دې چې کوم پارټس دي نو یو سنټرل پیریپرل پارټ دی، یو سنټرل پارټ دی، یو پیریپرل پارټ دی. سنټرل پارټ ما سره تور دی او د ډي ان اے او ار ان اے دی پکې، او پیریپرل پارټ ما سره لایټ دی، او په رایبوسوم سینتیسس کې دا ما سره کردار ادا کوي. نو دا ما سره د نیوکلیولس دغه دی، او دا په سل کې دغه دی په نیوکلیس کې دوه وي. صحیح ده. دا ما سره د نیوکلیولس دې ځای کې کیسه ختمه شوله. بیا ما سره چې کوم دی که نه دې نه پس ما سره کرومیټن دی. نو کرومیټن دا ما سره یو تھریډ لایک سټرکچر دی چې په نیوکلیس کې موجود دی. دا د دې سمپل ډیفینیشن دی. خو چې کله دا کرومیټن کمباین شي رایوځای شي هغه ما سره کروموسوم جوړ کړي. کروموسوم پارټس دا دي چې د دوه عام وي، سنټر دوه عام وي پکې، یو پکې سنټرومیر وي چې پایوند د دوه عام اټیچ وي. د سنټرومیر په شا باندې یو قسم پروټین کاینټوپور چې هغې نه سپنډل فایبر دغلته اټیچ کیږي. نو دغه ماته کاینټوپور پروټین دی پکې، بل پکې سیټلایټ ټیلومر او سیکنډري کنسټرکشن په دې ما تاسو پوه کړئ چې داسې شی دي. صحیح ده. بیا هغې نه پس چې کوم دی مختلف دغه وکنه د مختلف انیمل مختلف کروموسوم لکه ګارډن کې ما سره دغه دی ګارډن، او دې نه پس ما سره اونین ګارډن کې ما سره 14 دی، په اونین کې ما 16 دی، په مین کې 46 دی، په دغه کې چې کوم دی پرو کې 26 دی، په میس کې 20 دی، او په پوټیټو ټوبیک کې 48 دی، او بیا ما سره پیجن کې 80 دی، او پیسیوفیلا کې چې کوم دی که نه پروسوفیلا کې ما سره 8 دی. او د فنکشن دا دی چې دا ما سره ار اکټیویټیز اف د بوډي کنټرول کوي. دا د نیوکلیس دغه دی فنکشن دی، او هیریډیټي میټریډل باندې کنټین دی. آی تھنک چې تاسو به کلیر شوي وئ، او کوشش وکئ راشئ په دې بک کې هم ریډ کئ، نو بک کې به هم تاسو ته اسانه شي. بک کې ورته ګورئ دا نیوکلیس دی که نه، بک کې دلته ما سره سټوریج کم دی، نو هغې په وجه ما دا ویډیو لږه تیزه هم دغه کړله. لیکچر مې اول نه ولیکو، بیا مې تاسو ته دغه کو. صحیح ده. نور لیکچر ما ډایرکټ اخیستی دي. صحیح ده. ګوره ورته نیوکلیس پریزنټ او په سیل نیوکلیس واز reported in 1838 پر روبرټ براون ډسکور کړی. It is early discovery was due to its prominence is in many cell where it stand out as slightly darker than the surrounding cytoplasm. یعنې مطلب دا ډارکن غوندې کې وو که نه، او سیټوپلازم کې پروت و. نو دا ما سره دې په وجه لکه دې هم یو وجه کېدی چې دې په وجه دغه و زر ډسکور شو. دی آر ټایپیکلی اباوټ 10 مایکرومیټر ان ډایمیټر. دا یو نوې خبره ده چې د دې سایز چې کوم دی 10 مایکرومیټر. 10 micrometer in diameter. It is one of the most important organelle because it controls all metabolic activities. It has the genetic information in the form of chromosome and DNA activities, and has the genetic information in the form of they may irregular or spherical in shape, variable دي. دا تاته مو ویلي. Generally the cell have one nucleus. عام طور باندې یو نیوکلیس یو mononucleated, those which have two nucleated, binucleated، او بل ما سره ملټي نیوکلیټډ دي. پارت اف نیوکلیس نیوکلیس کنټینز نیوکلیر ممبرین، نیوکلیولس، نیوکلیوپلازم او کروموسوم. نو پهله ما سره نیوکلیس د اوټر ممبرین دی، او په د نیوکلیس از نیوکلیر ممبرین which separate the nucleus from cytoplasm، یعنی سایټوپلازم په یوکریوټیک سیل کې. او the nuclear membrane is actually the nuclear envelope composed of two membranes. The outer membrane is continue with the endoplasmic reticulum, while the inner membrane enclose the nuclear content. Those membranes are not continuous living center pore at a point. The nuclear pores الومړ به دا ما غټولې خبرې دي، خو لږ الفاظ درته مشکل کېږي. The exchange of material between the nuclear دوه ممبرین دي، یو اوټر دی یو انر دی. امې درته ویلو ها نیوکلیر ممبرین ډبل دی، دا یو هغه دی. نیوکلیولس دی. It is darkly stained body دی within the nucleus. نیوکلیس کې دننه دی. is without any membrane پې نشته، دا مې درته ویلې. So separate it from the rest of nuclear material. دینه اله چې په سل کې نور کوم میټیریال ټول د نیوکلیوس نه جوړیږي. They may
be one یا هم کېدای شي maybe one or more nuclei in the cell. The rRNA ribosomal RNA synthesis and store in the nucleolus. دا synthesis کیږي او store کیږي په nucleolus کې. It is composed of two regions. The peripheral granular area composed of precursor of RNA. تا ته مو ویل چې دا precursor مطلب raw material. And central peripheral دا مثلا large weight RNA and DNA. peripheral او central parts مې درته ویلو. صحیح ده؟ ها بس صرف دا دی کنه چې نیوکلیوس سنتھسایز کو سٹور کوي او دا هم مونږه الریډي په چپټر کې دغه کړلو ټاپک کې ویلو د نیوکلیوپلازم از ا کولایډل میکسچر دا کولایډل میکس دا مرتویل ارګانیک ان ارګانیک سالت پکې several a mixture in which nucleoprotein complex is suspended. It also severe storage place for enzyme raw material needed for DNA replication. Chromosome during cell division chromatin material is stained as dark. thread like تا ته مو ویل چې chromatin material رايوځي شي او thread like structure جوړ کړي نو ما سره no chromosome under the compound microscope structure appear to made up of arm centromeres or centromere is the place on which chromosome where spindle fiber are attached during cell division. Each chromosome consists of two identical chromatin held at a point at centromere. Centromere یو point دی چې په یې منځ دوه arm of chromosome یو ځای کېږي. صحیح ده؟ بیا مې سره chromosome is composed of DNA or protein. All information necessary to control cell activities is located on the chromosome. Lucas هم متویل شي in the form of gene which are transformed. من ټول ما خبرې دي. Okay, no, the number of chromosome in individual of these species remain constant. The constant we after the diploid and haploid. The full number of chromosome in normal body is called diploid or haploid کې ما سره half number of chromosome وي. For example, human درکړی لکه 23 each of دا ما سره diploid ड्रोसोफिला کې ما سره 4 دا یاد ساتئ ها sperm and egg. ګوره وته human sperm and egg have ګوره 23 each او ड्रोसोफिला کې have 4 each in sperm and egg. په ड्रोसोफिला کې 4 دي دا یاد ساتئ دا راتلی شي ها. So in this way after fertilization the number of chromosome remain constant in the next generation او دا شان ما سره constant وي. نو I think چې تاسو په دې کلیر وای. والسلام ان شاء الله next video به موږ په پروکاریوټس وانه